السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پکوہاٹ کے پلار را پاسدو او خپل لوری ډیر بے دردی سره قتل کلا او ډیر سخت ظلم ور سره وکړو ملګرو پلار ول خپل لور قتل کلا ټول حقیقت را ښکارا شو نو تاسو ځان د دینه پر خبرول غواړئ نو زمونږ د دې ویډیو کتو نه مخکې تاسو زمونږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ور سره ضرور د ټلې نشان وهئ چې تاسو ته زمونږ خبر دې زر در رسی ملګرو دا واقعا پکوہاٹ تبه علاقہ کې راغلی دا چې الته کې پلار را پاسېدو او خپل لور یې قتل کړ ځکه چې د کور کې څه مشکلاتو او د هغې د وجې خپل لور قتل کړ نو ملګرو پلار خپل لور سره ډېر سخت ظلم وکړو خو لا تر اوسه پورې د دې خبرې تصدیق نه دی شوی چې پلار په څه خبره خپل لور قتل کړ ځکه چې پلار یې وتښتېدو د هغې نه پس پولیسو رپورټ لیکلی دی او د پلار کوشش روان دی چې پلار والا زر تر زره ګرفتار کړي او د هغه نه به تپوسونه کوي چې تا خپل لور اخره وخت په څه وجه قتل کړ ملګرو په کور کې په خپلو زنانو ډېر خیال وساتئ او اکثر پلارانو دا پکا دی چې پخپلو بچو باندې ډېر رحم وکړي ځکه چې زمونږ په معاشره کې نن سبا دغه رنګې پلاران نه پسې او خپل بچي ډېر بې دردۍ سره قتلوي نو ملګرو پلاران له پکا دی چې د خور حوصلې نه کار واخلي ځکه چې نه دي پکار چې سړی خپل بچی پخپل لاسونو باندې قتل کړي ملګرو موږ په دې خبره ډېر سخت خپه شو ځکه چې اوس به پلاران نه پسې او خپل لورین به قتلوي ملګرو دا زمونږ د معاشرې نه بالکل خلاف دی ملګرو کو دغه رنګې تاسو خبرونو اورېدو دپاره زمونږ د چینل مهادر سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې سره ضرور ډټلې نشان وخی چې تاسو ته زمنګ خبر دې زر در رسی. السلام.